عشق کې چې د اوښکو جوړ دریاب شي څومره ښه ده په عشق کې چې د اوښکو جوړ دریاب شي څومره ښه ده مین به پکې پوی په هر حساب شي څومره ښه ده مننه ملا ته د سرو شونډو شین خال نامه وانخلې ملا ته د سرو شونډو شین خال نامه وانخلې چې ژوند دې تېرېدل په شین محراب شي څومره ښه ده مننه دا شعر ضمیر صاحب له ډالۍ دی چې دنیا خو رنګ پرنګ ښایست لري دا خو رښتیا دي دنیا خو رنګ پرنګ ښایست لري دا خو رښتیا دي دا ستا چې پکې یاره انتخاب شي څومره ښه ده مننه او غزل دی چې زړګی مې اوس د هر چا نه ګیله کوي دا ولې زړګی مې اوس د هر چا نه ګیله کوي دا ولې چې مینه پښتانه خپلو کې نه کوي دا ولې مننه زړګی مې اوس د هر چا نه ګیله کوي دا ولې چې مینه پښتانه خپلو کې نه کوي دا ولې چې خدای پیدا کړي سجده هم خدای ته پکار ده چې خدای پیدا کړي سجده هم خدای ته پکار ده دا بعضې خلکو ته سجده کوي دا ولې مننه چې خدای پیدا کړي سجده هم خدای ته پکار ده دا بعضې خلکو ته سجده کوي دا ولې تا خپلې لیندې سترګې چېرته پوی نه کړي دلبره تا خپلې لیندې سترګې چېرته پوی نه کړي دلبره هر وخت ګزارونه مې په زړه کوي دا ولې مننه اولې د ګلاب وجود قاتل شي رحم نه کړي اولې د ګلاب وجود قاتل شي رحم نه کړي بیا وروسته هم دغه جنازه کوي دا ولې او قلم او کتاب نه خپلوي لرې ترنه درومي قلم او کتاب نه خپلوي لرې ترنه درومي په خپلو کې جنګونه پښتانه کوي دا ولې مننه ما څو ځله خپل زړه د یار نه صبر کړو علمه ما څو ځله خپل زړه د یار نه صبر کړو علمه خو یار راپسې هر وخت کاته کوي دا ولې مننه زمونږ په وینو بچ دی او زمونږ په وینو پایي زمونږ په وینو بچ دی او زمونږ په وینو پایي په مونږ پسې بیا ټوکه مسخره کوي دا ولې مننه اخیر شعر دی چې اجمل غالبه دا ده ستا وفا ده که جفا ده اجمل غالبه دا ده ستا وفا ده که جفا ده چې غم دې را سره هر وخت شپه کوي دا ولې والسلام ډېره مننه